السلام علیکم. دا وروره د نن پروګرام دپاره انغرې تیارېږي او دا راشد خان جان چې کوم دی نو سپیشل ترکاڼ دی د دې له بس دوه خښتې نورې پکار دا چې کوم دی نو وروره بس پروګرام ډن شو او انغرې تیار دا خو سپیشل مرینډا راغې ده محنت دپاره اما ده دا خو بس ترکاڼ صاحب چې کوم دی نو ډېر ګران انغرې جوړ کړ. دا پروګرام د څه شي دی؟ دا یو څو دلګانو زمانه خفه وو ښه هغه یې رضا کومه ښه الله دې وکړي چې نن رضا شي. اوس هم نه رضا کېږي نو بیا یاره بیا دې خدای رضا کړي که نه بیا ولا کرونا خله خیره سره انغری جوړ شو ښه مزېدار. خو فلحال لایټ بندوبست نشته دا ایکسټنشن هم ولګو لایټ لګو دغه لایټ خو راغې ده خیره سره شابه نه رانو شابه لپا سٹارټ کیږي ورو او کسان راغون شوي دي ډېر زیات دا پیته دی راشد دی حماد دی دا وروره پروګرام چالو دی د خیر سره باربیکیو پروګرام چالو دی دا راشد دی او حسنین دی ارشد بھائی پروګرام کړی دی کسان راضي کوي که نه بس راضي کېږي وه دا مونږ سره پټکي ماما ناست دی طالب جانه او دغه دا لړکه را سر نه ولې دا شی لړکه که نه یاره دا وګورئ وروره دا یې بلکل د سر کټا کړی دی صحیح امره سره که نه دې خوشحالۍ کې د وی چې لکه پروګرام به کوم او شابه یاره موږ نوې ټکنالوجي راوړې ده بلور هم ورپسې راوړی دی په دې باندې ډېر ښکلی کار کېږي دا وګوره زموږ مولانا صاحب چې کوم دی نو بلور ورته نیسلی دی دا خو وروره دی کې غوښه د خیره سره واچې دی شوه دغسې دي دغه میان دي دا خو ډېر شی دی کېده دغه دا یو دوه کېده دغسې صحیح شو دغسې رابند که ده دا غوښه ده دا هم غوښه ده دا په دغه کوخ پرېږده هلته دا شی تیار شي که نه دا په غوړو یاره مونږ سره یو کس بلم شي څوک عارف بھائی برا سره شي هغه به عارف بھائی سبا کې خیر به سر کټاکې وای ښه نایان چې بندي کرونا چې ده ورپسې به سلمان کټا کوي ورپسې راشد کټا کوي سم تور کړه دی ماشینان هم پرنټ ور کوي دا غلاندې دغه شوي دي بس د پاسه پې ولګو اما ده د سیخ سره ولګو نه دې تیلو سره په دغه شي که نه دغه خو اسان دی مړه دغه څه شی دی دغه معنی دغه لګوي ښه دغسې شابه نر دی ولګو پې دغه سیخانو باندې ولګو دا به خپلې دغه شي موجتو نه الټا کوې که نه ولا په بار د سیخان دا کول بیا په دغه کېخه هغه ته پوه نه زه خو هېڅ نه عمره چې څو پته برسته پوه شم بیا به سوام مطلب چې وخوري خوراک نه پس لا اوس مې یقین نه راغلی او که نه دا اوس خو ته مخامخ پراته دي یاره بس ډېر مو اور بلېږي یاره برابر دی که نه انشاءالله دا غوړي چې دلته وختي راوړی دی که نه
موږ یې ذهن کې هاټ پاټ یار سم راخي جوړي په دې باندې اخبار خو اخبار روانه د دې کمال خدای خدا خو بس دا د مونږ چې لکه وخت پر بس پنګرو شته او لګي بس خوري خوري هغه دغه شي حساب دا خیر مونږ کله چاول پخړې کنه اور څه یاد بس صحیح دا چې روټي او سوپ یاد کړي نه نه لکه نه ما تاسو نه ما دې لیکن نو مې دیو کوته دنه چې مې دیو نور ما دنه کې دا والله دې سبا راړه ما ته ډونګي ډونګي راړه خو مزیدار یو بدل نمبر نه دی دا کی راغله کټ نکو او چې هغه ته څنګه نه نو کومه دي او دې خبره وکړه علي په دا میان د لاس چلو کې درګام دا شي کنه بس هغه پر موږ په لور کېره کېره لا اوري دې ټیم شته اول جوړه کوله کته په اول چې هغه په لکه بیا مشکل بیا باندې فتي کارت دا ورته د موږ ایرپورټ ته ځګلا هم رسولهم في ذلك على الارائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم بس لبا ختم ده اخیرا پور دی کېره بچې پلیټونه غځای وړیر خوي او دا غوخي ریجی ودو کې ول واچو یو دغه ته تراړه نور سرکا جوړ واچو دا دا کیما او مټر هم دي واچو په واچو لګ واچو مایان وخا بس اصلنا ته کومه کې ناشته هغه سلمان کې نه دراله میاره زبسته شروعات وکړو دغه کیما واچو یار كمان نیکا څنګه چلې مزیدار پاک شوی یار ډیر زبردست رشید بھائی خطوله دي خوشاله شوي کنه وا بس دا کسان خوشاله شوس لګ لګو لګ لګ پورې کړه گاډي هغه پاتې لري کنه مطلب تاسو غواړئ چې زه بنیامین دي سره ځای شم نه نه غي سره مې یو ځای کېږه میا واه څنګه ده خطوله کنه لګو نو خو خو کې ډیر نه داس بدا حمادو راشدو او ما ریا ګور دي سلمان سره شاته پاتې ا کوکر ولا ورکا مې ډېر خپل کړل شوی دی یا